سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت زه ثنا صفایم. کابل کې د حبیب الله کلکانی د مړي د بیا ښخونکو او اعتراض کوونکو ترمنځ پیدا شوو ناکراروی کې ډزې شوې. او ستاسو غږ خپرونه کې نن له تاسو پوښتو چې د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو کې ولې ډېر سړي د خپلو مېرمنو د نوم په اخیستلو شرمېږي. جوړ په خیر، نن د خپرونې ډېره برخه ستاسو غږ ته ځانګړې شوې، خو لومړی یو څو خبرونه. د کابل د یوه پخواني لنډمهالي واکمن حبیب الله کلکانی د مړي بیا ښخولو پر سر جنجالونه پیدا شوي. یو شمیر پخوانیو یو جهادي قمندانانو چې غوښتل یې د کلکانی مړی له خاورو وباسي او په رسمي مراسمو کې یې بیا ځل د کابل په شراره غونډۍ کې خاورو ته وسپاري، د ولسمشر د مرستیال عبدالرشید دوستم کسانو یې په دې دلیل مخه نیولې چې په تاریخي غونډه کې د قبرونو کیندل جواز نه لري. تر ناندرویو وروسته ډزې شوي او پرېکړه شوې چې قبر به په یوه بله غونډۍ جوړیږي. سید عبدالله نظامی نور حال لري. ټیک واتیا کال وروسته د یو اعدام شوي سړي هډونه له قبره ایستل کیږي او دلته په کابل کې یو وار بیا په رسمي دستورو خاورو ته سپارل کیږي. امیر حبیب الله کلکانی چې د وخت د نظام او پاڅون کوونکو لخوا په دې نومو وژل شو چې د افغانستان د ازادۍ د ګټونکي شاه امان الله خان مشروع نظام یې ړنګ کړی و، هغه نظام چې ډیر افغانان ورته د پرمختګ د پرانیستونکي نظام او د ښه بدلون په سترګه ګوري. که څه هم د دې وژنې نه وروسته ډیر نظامونه تیر شول، ډیر کلونه تیر شول، خو د حبیب الله کلکانی یاده پکې نه کېده. د ولسمشر محمد اشرف غنی په واکمنۍ کې دغه تیرې څو وروستۍ میاشتې په همدې بحثونه او خبرې وې چې امیر حبیب الله کلکانی به له خاورو ایستل کیږي او په رسمي ډول به بیا خاورو ته سپارل کیږي. دستورو کې که څه هم ولسمشر محمد اشرف غنی او اجرایه مشر عبدالله ګډون نه وکړی، ولی د اجرایه مشر عبدالله پلویانو او پخوانیو جهادي مشرانو د حکومت لوړپوړو چارواکو پکې برخه اخیستې وه. څه چې دلته د جنجال خبره پکې راپورته شوه، هغه غونډۍ د شراره، د کابل شراره تاریخي غونډۍ ده چې د فن کوونکو غوښتل سړی هلته ښخ کړي، ولی د ولسمشر لومړي مرستیال او د جنبش ګوند مشر جنرال عبدالرشید دوستم کسانو د فن کوونکو ته اجازه ورنه کړه په دې دلیل چې ګواکې دغه یو تاریخي غونډۍ ده او دلته د کیندنو او د چا د دفن کولو جواز نشته. که څه هم د خبرو په ټولنیزو او خواله رسنیو کې ګڼ غبرګونونه هم له ځانه سره لرل. ځینې وایي چې حبیب الله کلکانی د اسلام لپاره مبارزه کوله او ملګري په دغه لاره کې قرباني شو، خو ځینې نور بیا وایي دا د مشروع نظام په وړاندې راپورته شوی و او د افغانستان یو مشروع نظام یې ړنګ کړی و. نو داسې باید نه وای شوی. زموږ همکار سید عبدالله نظامی و. که د نړۍ او سیمې په اړه نور معلومات غواړئ نو زموږ وبپاڼې تلاشئ، بی بی سی پښتو ټکی کام کې موندلی شئ. امریکا کې د دیموکرات ګوند سګنیو ټاکنو ته نوماند هیلری کلینټن خپل سیال جمهوري پال ډونالډ ټرمپ باندې نیوکه کړې. میرمن کلینټن وویل مکسیکو ته په خپل سفر کې ښاغلي ټرمپ ځان تیر کړ چې له کوربه د خپل هغه پلان لپاره پیسې وغواړي چې دی یې له مخې غواړي پر پوله یو دیوال جوړ کړي. ولسمشر انریکې پینینیتو ښاغلي ټرمپ ته وویل چې هیواد به یې د ده د دیوال پیسې نه ورکوي، خو وروسته ښاغلي ټرمپ ټینګار وکړ چې لګښت به مکسیکو ورکوي. ویل یې 2 میلیونه ناقانونه کډوال به هم د خپلواک په لومړي ساعت کې وشړي. میرمن کلینټن وایي ټرمپ د باور وړ نه دی. You don't build a coalition by insulting our friends. ائتلاف داسې نشي جوړولای چې د خپل ملګرو سپکاوی وکړي او یا بې کنټرول خوله ولري. ملګرتیا د پرلپسې ورو او ډیر زیار نتیجه وي. هغه وخت چې ستاسو د بهرنیو چارو وزیر وم، زما ورځنۍ دنده دا وه چې هیوادونه په خپلو کې په ګډه کار کولو ته وهڅوم. دا چاره اعتبار او پرلپسې کار غواړي. داسې دی لکه شخصي اړیکې، خلک باید تا وپیژني چې حساب درباندې وکړي. داسې چې یوه ورځ یو څه ونه وایي او بله ورځ بل څه. یو کال د چا سپکول په دې نه سمېږي چې د یو ساعت لپاره د خپل ګاونډي کور ته ورشي. میرمن کلینټن ما یو څو لنډ تازه خبرونه. د برازیل نوی ولسمشر مایکل تیمر وایي هیواد یې یو نوي پړاو ته داخلیږي. دی د پخوانۍ ولسمشرې دلما روزف له قانوني لرې کولو وروسته واکمن شو. میرمن روزف له دندې ځکه لرې شوه چې بودیجه کې په ناقانونه لاسوهلو پړه وپېژندل شوه. د دغه هیواد په لارو بار کې ملاتړو مظاهرې هم وکړې.
د اپل مشران وایي د اروپایي ټولنې هغه پریکړه چې دوی ته یې ویل باید میلیارډونه ډالر بیرته په مالیه کې ورکړي سیاسي او غیر منصفانه ده. له دې پریکړې وروسته په خپلو لومړنیو تلویزیوني خبرو کې د اپل مشر ټیم کوک وایي کمپنۍ یې په دې خواشینې ده چې نوم یې له ناقانونیو سره تړل شوی. دی وایي ډاډه دی دغه پریکړه به بیرته اخیستل کیږي. او په استرالیا کې د بانک داسې نوټونه خپاره شوي چې واړه واړه سوري لري چې لړندو خلکو سره مرسته وکړي. دا کار د هغه 15 کلن هلک له امله شوی چې ړوند زیږیدلی دی. کانر مکلاډ پر آنلاین یوه عریضه پیل کړه او د دې ډول بانکي نوټونو غوښتنه یې وکړه. د ده آنلاین غوښتنلیک تر 650,000 ډیرو خلکو لاسلیک کړی و. او سم د سپورت له ټکرې یو څو لنډ خبرونه. د لوبغاړو د پیرو پلور یوه بله ریکارډ جوړوونکې برخه پای ته ورسېده. ټول ټال یې لګښت 1.5 میلیارد ډالرو ته رسېږي. ډیوډ لویس بیرته چلسی ته ستون شو. له پاریس سن ژرمان 45 میلیونه ډالرو باندې بیرته راستنېږي. ارسنال ګرینیت شاکا، شکودران مصطفی هر یو په 46 میلیونو ډالرو واخیستل. او مانچستر یونایټډ له یوونتوس پال پوګبا په 112 میلیونو ډالرو وپیره. د انګلستان او پاکستان ترمنځ د کرکټ څلورمه یو ورځنۍ لوبه پیل شوه. پاکستان پچه وګټله او لومړی یې خپله منډو ته ملا وتړله. د 5 لوبو دا لړۍ وار د مخه انګلستان ګټلې ده. پاکستان په لومړیو 3 لوبو کې ماته وخوړه. نن د پښتونخوا یاسر شاه په لوبه کې نشته، خو مرګل ته د لوبې موقع ورکړل شوی. او د وست انډیز چټک بالر کورتنی والش منلی شي د 3 کالو لپاره د بنګلادیش روزونکی شي. والش دا 2 کاله له وست انډیز سره وو او له بنګلادیش سره به د 2019 کال تر نړیوال جام پورې وي. دغه جام په انګلستان کې کیږي. بنګلادیش د رواني میاشت په پای کې له افغانستان سره د 3 یو ورځنیو لوبو لړۍ لري. نو نړۍ دا وخت ګورئ وسم د ستاسو غږ خبرونې وارده. اوریدلی چې یو چا دې په دې جنگ کړی وي چې د میرمنې مور یا لور نوم یې بل سړي په خلا اخیستی، پوهیږه به چې خامخا به دواړه غاړې له افغانستان او یا پښتونخوا وې. د ودونو په کارتونو کې د ښځو نومونه نه لیکو ولې؟ نن ستاسو غږ کې پر همدې موضوع غږیږو چې ولې په افغانستان او پښتونخوا کې ډېر سړي د میرمنو د خپل د کور د ښځو د نومونو اخیستل شرم بولي. خوراندل دې چې له تاسو سره پر سکایپ او ټلیفون خبرې وکړو. لمړی یو څو پیغامونه وینو چې زموږ ځینو لیدونکو راته را لېږلي دي. ځکه چې زموږ په ټولنه کې د نارینه د ښځې نوم ځانته یو ننګ او آر ګڼي، د دې عمله ځکه دې شرمېږي. دا ولې چې زموږ اکثره نارینه د ښځو په نومونو باندې شرمېږي، دا زموږ او تاسو له بدبختیو څخه ده. یعنی که دا سې کیسه وای نو ولې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د میرمنو نومونه په کتابو کې ذکر کېدل؟ نو په دې کې هیڅ شرم نشته او دا زموږ تاسو لپاره یو غاره یو ننګ ګڼل کېږي چې باید زموږ د تاسو د ښځو نومونه افشا نه شي. یعنی دا هیڅ خبره نه ده. نوم د انسان لپاره یو مشخص کېدل دي، نو باید له دې څخه موږ تاسو فرهیز اوسو. یعنی باید موږ خدمات موږ تاسو ونه کړو چې موږ تاسو د ښځو نومونه افشا شي. نو کور مودان چې دغه پیغامونه مورا لیږلي وو، لومړی ورزو کندهار ته عبدالمتین امیری را سره پر سکایپ سټډیو ته وصل دی. تاسو خپل د کور د ښځو نومونه کله اخلی امیری صاحب؟ سلامونه او نیکی هیله می ومنی سنا خوري تاسو او تاسو لیدونکو ته خپل نیکی هیله او سلامونه وړاندې کوم. واقعا هم ډېر جالب موضوع ته مونږ اشاره کړې ده. ځینې داسې کلتوري نمنونکي موضوعات شته چې د هغو د ولي جواب تر اوسه چا نه دی موندلی. همدا موضوع ده چې دلته په کندهار کې خاصتا په پښتني علاقو کې یو څوک همدا نه خوښوي چې د هغه د میرمنې نوم دی د ځوانانو په بانډار کې یا هم په داسې محفلونو کې واخیستل شي چې هغه د میرمنو یا د کور څخه لیرې وي. ولې نه امیری صاحب، ولې نه؟ دلیل څه شی دی؟ فکر کوم چې دا یو کلتوري ستونزه ده. که ستونزه ورته ونه وایي یو کلتور د لارې څخه یو د کلتور له اړخه یو منل سوی شی دی. فکر کوم د دغه بلی موضوع په دې کې ده چې نارینه وو ته تر ډېره حیا درېږي، د یا د ښځې د احترام د خاطر څخه یا د شرم د موضوع د خاطر څخه. نو دوی نه غواړي چې په دې ما د خپل میرمن نوم کواخلی څه به وشي.
ستونزه نه ده. د دې موضوع تر ځمه په شاری ژوند کې وستر ډیره د نړۍ د تمدن د پرمختګ سره اتیتو ته د خلکو د راتګ سره دغه موضوع تر ډیره حل شوی ده. اوس که زه ډاکټر ته ورځم هغه زما د میرمنې نوم پوښتي، زه په دې کې هیڅ ستونزه نه لرم. که زه چیرې مثال که چیرې ستونزه وای په نکاح کې به دا نه ویل کېدلی چې آیا ستا د میرمنې نوم څه شي دی. په زوره چې هلته په لسګونه ځوانان نور ناولد او ولد زوم دوستان ناست وي، دا هغه موضوع ده چې ډېر تر ډېره حال خبرې اوس په وتلو ساحو کې اوس هم مطرح ده، خو تقریبا په ښارونو کې لږ حل شوی ده. زما د نظر څخه د دې موضوع اصلي خبره دا ده چې زموږ په ساحو کې چې تاسو ډیورنډ دواړې غاړې یادې کړلې په خپل داخو کې، دلته د ښځو ونډه په کاري ژوند کې ډیره نسته. دوی تر ډېره پورې تر کوره پورې محدودې وي، ژوند یې په کور کې وي. نو یو موضوع یې دغه هم ده. مننه. کور مو ودان ډېره ښه موضوع ته مو اشاره وکړه. زو هند ته په ډیلي کې علاءالدین شجاع سره په ټلیفون دی. شجاع صاحب، که په ډیلي کې له تاسو کوم هندۍ پردی کس وپوښتي چې د ښځې یا مور نوم دې څه دی، ځواب به دې څه وي؟ سلامونه مې ومنه ګران سناجانې تا ته او قدرمنو دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. دلته ډېر وخت د داسې مشکلاتو سره مخامخ شوی یم. مانا دوستان پوښتنې کوي زما د هند د هند کې انسنټایمي دي، ځینې افغانان دي، ځینې هندوان دي، د ډېرو ملکونو دي، خپل استادانې مانا دا پوښتنه کوي. نو تر یو حده ما د خپلې ښځې نوم خپل ځای ته ښودلی او ما چې زما د ښځې نوم مثلا صادق دی، نو بیا به راته په سینه کې هم د ښځې په نامه غږ کوو، بل به هم راته په سینه کې د ښځې په نامه غږ کوو. ولا زه د دې جنجال سره ډېر زیات. نو دا افغانانو کوو که نه پردو دا کار کوو؟ دا کار افغانانو کوو. نور وخت افغانانو د خپلې ښځې په نامه یادول، ما بیا ډېر راته خپل نوم نه اخستو. ما ته افغان خصوصا دا کار پښتانه ډېر کوي. ښه، دا خبره شته. او په دې کې شر مننه. او په دې کې شرم چې شه دی نو تاسو د خپلې ښځې په نامه که څوک غږ وکړي په دې کې بدوالی څه دی؟ نه، هېڅ شرم په کې نشته. نو ښځه زموږ ښځه ده او د دغې ښځې په نامه موږ نکاح کړی دی او موږ ورباندې افتخار کوو. دا یوه اسلامي وجیبه ده او حق دی، فرض دی چې موږ را کړی دی. دا هېڅ د شرم او د هر خبره نه ده، ورباندې افتخار کوم. دا خو دومره بد نه ده. زه یو ورځ سفارت ته لاړم. سفارت کښې ما ته وویل چې ستا نوم علاءالدین دی، دا صدق شجاع دی، تخلص نوم دی، مال صدق زما د ښځې نوم دی او هغه تخلص دی. نو په شاورونه به ولم چې زه راغلم تا خو د افغان دی په ضرورت وم د خپلې ښځې نوم را دی ورباندې افتخار هم کوي. هلې ورځ سره یې پوه شي تا خو مخامخ کېږم. کور مو ودان شجاع صاحب، شرم او هر خبره نه ده. ژوندی اوسئ شجاع صاحب. کور ودان. پر همدې موضوع مو پر آنلاین او ټولنیزو شبکو ستاسو لیدونکو او اوریدونکو او لوستونکو نظرونه پوښتلي وو. کور مو ودان چې نظرونه مو راسره شریک کړل، یو څو یې دادی درته لولم. عمران زدران لیکي، زما په فکر د ښځو نومونه باید ټولنې ته ونه ښودل شي، ځکه خلک بیا همدغه د خور یا مور نوم درته د پیغور په شکل اخلي. لکه چې شجاع صاحب وویل، نیاز محمد بیا وایي که د ښځې نوم اخیستل په پښتنو کې بې کلتوري وای، د نکاح پر وخت به یې د عام او خاص مخ ته ذکر نه کېدلی. خان افغان نظر لري چې دا د حیا او احترام له مخې ده، ځکه مور و پلار او مور ته هم خپل نوم وینا اخلو. د پکتیا له زازو یاریوب ولسوالۍ بیا وحیدالله بریالی لیکي، ټولې لس یې ناپوهي او بې علمي ده. نو لومړۍ خپرونې لومړۍ برخه مو همدلته پای ته رسیږي. بلې برخې ته رسنیږو. پر همدې موضوع بحث دوام ورکوو. نو راسره اوسئ او چیرې مزئ. ستړي مشئ، دا لندن دی نړۍ دا وخت کې د ستاسې غږ خپرونه. نن پر دې خبرې کوو چې ولې په افغانستان او پښتونخوا کې ډېر سړي د میرمنو د خپل د کور د ښځو نومونو اخیستلو باندې دوی شرمېږي او شرمې بولي. خپرونه له کابله د څو اورېدونکو په څرګندونو غځوو چې له وړاندې یې موږ ته راستولي وو. کله چې زمونږ ټولنه کې دوه نارینه سره ځان کوي، کمزلي راسل ښځو ته وي او دې نارینهګان زیات سره شرمېږي چې د ښځو د نورو میندو نومونه واخیستل شي. ما نظر دا دی چې کله هم یو ځوان یا یو همنر خپل خور ښځې یا مور نوم واخیستل شي په جامعه کې، بیا د دې نه سو استفاده کېږي. یعنی دا چې کله شخړه یا دوا سي د یو دوستانو سره یا د بل چا سره، د هغه نوم نه چې دوی خبر شوي دي په هغه نوم ورته شکنځل کوي یا هم کمبل بد بوچ ورته وایي. په دې خاطر خلک ترجیح نه ورکوي، ځوانان ترجیح نه ورکوي چې خپل د خور ښځې یا مور نوم په جامعه کې افشا کړي.
نو یوازې مړونه نه دي چې د خپلو میرمنو د نوم په اخیستلو باندې د شرم احساس کوي، لکه چې د دغو نظرونو کې متاسو ولیدل. میرمنې هم دغه دود لري، میرمنې هم د خپل میړه نوم نه اخلي، کله وایي د هغې خور یا ورور یا هم د پلانی پلار. خو ولې دلیل یې څه دی؟ غواړو له اسلام آباد له عرشه خانه د هغې نظر واورو په دې اړه. السلام علیکم. یو دا چې دوی وایي خزه ځنه دیتا پښتا تر اوسه تا دا اوسه هيا اوسه څنګه چې دا مستور د باید مونږ ته څه څه ساتل شي. خو ولې ناسم په هغه دی چې دا د اسلام پیغمبر خپل ټول به جانو ته یو ولې د خدیجه رضی الله عنها نه دای شي رضی الله عنها په ټول ته نمونه کارولی د بل خاصه د انتهایی ادب د جنا یمنوي او یم دا کوخته جوړ دی چې موږ ته نکونه او پلرون نه راپاتیا په کومه باندې خوندان ته نمونه نه وي. تاسو د پوهاوی خبره وکړه، دغه پوهاوی څنګه راتلای شي؟ نو دا پوهاوی د علماء او د خلی مراتلای شي، د مدني پالان او د درسنا کارو چې اسلام موږ ته دا راخوځلې د اسلام او اسلامي پیغمبره خپل ټول د بیانو ته تاسو خزو خپل خوندانو ته نمونه کارولې ویلې. ها عبدالواحد صاحب، کور مو ودان لیکه مو داسې پرې کې ده، نو نه پیګم چې زموږ لیدونکو به تاسو سره کوم اوریدلې کنه. خو ډېر مننه چې را سره مبارخه وخت بیرته ورزو عرشیا خان ته مخکې یادونه وکړه چې وازی نارینه د خو نه دي چې د خزو نمونه اخلي، میرمن هم دي چې د میړه نمونه اخلي. عرشیا خان به دلیل توای، عرشیا خان ولې دلیل څه دی؟ اصل کې خبره دادا چې څنګه سړی چې دی نو زمونږ کوم ناری نری اغه د خزو د عزت په وجه باندې یو غیرت کو نه غنی چې زما د خور زما د خزي چې دی کنه زما د کور والنو وال شي د غرنګي چې کوم خزوي اغه د عزت ساتي اغه سترګو کې یو حیاوي چې زب څنګه خپل چې چا سره د انسان وادو شي او ریلیشن وی او تعلق یا واغه تعلق چې چا سره هغه زه ویم چې هغه یو مطلب دغه والا تعلق هم وی د پښتنو په دغه کې خبره کوم. زه د نور سیمه کې خبره نه کومه. هغه کې عزت دی، عزت داسې دی چې یو حیا غو ناراضي هغه دغه وجه ده چې سیم او ما غرنګي د خزم لکه یو یاره غو ناراضي ځکه چې زمو چې کوم پریویس دغه دی هغه کې خزه ته چرته ازادي نه ده ملاو شوی، چرته دومره اویرنس نه ده ملاو شوی. په دې بیس باندې چې زمونږ بیبیان هم وی هغه هم بونو هغه هم چې دې څه خبره کوله نو په پرده کې به کولا او یو لیمټ کې به کوله کنه. نو اری ارشیا خان، نو په دې کې د عزت ځینې خلک به دا دلیل لوري چې په دې کې د عزت څه دي چې ته خپل میړه نوم اتانه شخص لای دا عزت دی کنه؟ ټولنې دغه نظر امداغه سی پیوړی کړی دی، ل پیړوی پیړوی موږ تر پات دی، امداغه سی مو روزلې دی، دغه مفکوره دغه نظر مو روزلې دی. عزت و ایزینې به وای چې په دې کې د عزت هیڅ هم نه دی، یعنی په نوم څه کیږي؟ دا دغه خو زمونږ او د ویسترن زمونږ چې کوم یورپ او مالک تي کې زمونږ کې دغه فرق ته کنه. زمونږ په معاشره کې یو خزه ته چې دی د خزه ډیر یو لوی مقام دی، عزت دی. هغه عزت په به اسبانی دغه په وجه باندې د خزه چې دا نو هغه یو قدر کوي. هغه ځکه زمونږ چې کوم د طلاق ریشو د هغه کم ده په دې به اسبانی چې تاسو ویسترن ته لاړ شي، یورپ ته لاړ شي، چرته هم لاړ شي، هلته عزت نشته. دلته کې زمونږ پښتنو معاشره ده هغه کی عزت دی، عزت په وجبانی یو حیا د شیخان کور مودان. راځي د خبرونه په دې برخه کې د یو څو نور او اوریدونکو څرګندونه هم واور. دا په افغانستان کې کوم افغاني چولنه شه ده، په دې کې کوم ریواج شه دی. مثال خبره کې تاسو وګورئ چې موږ اکثریت خلک شدي به سواد دي، ځکه دا ځان ته یو ننګ ګڼلای دی. که چېرته ماته د ښځې یا خور نوم واخیستل شي زه باید هغې سره جنګ وکړم، ځکه اصل هغه دی او د اسلام له نظره هېڅ مشکل نشته پکې، یو نوم دی. نو
دی خزینو مخستل په اسلام کې کوم عار او ننګ او شرم نه ده، بلکې زموږ یو افغاني دود دستور او رسم او ریواج ده، او زموږ د غیرت او شهامت او هغه کومه اتلواله چې موږ خپل تاریخي اتلواله ګڼو د هغې یوه برخه ده ګڼو. دا څه ښه ده یا بد ده، قضاوت د هر چا په خپل لاس ده. اما موږ په خلاصه ډول دا ویلی سو چې په افغانستان کې بعضې شیان لرو چې د غیرت په معنا باندې په هغه باندې ویاړو. ها د غیرت په معنا نو آیا زموږ د ټولنې دغه دود کوم دیني اړخ لري که ناسې خوش غیرت دی لکه چې وویل شول په نظرونو کې زموږ لیدونکو یاد کړل، او دا اسې یو رواج دی. په همدې له کابله دیني عالم محمد ایاز ترنک راسره په ټلیفون باندې دی. ښاغلي ترنک مدرسه کې زده کړې کړي دي او دا دی راسره دی. ترنک صاحب، په دې اړه دین څه وایي؟ آیا که میړه د ښځې نوم واخلي او د ښځې نوم په ټولنه کې یو څوک وپېژني، شرم دی؟ السلام علیکم تاسو او د حبیبی سراجو په تلویزیون ټول لیدونکو ته اورېدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وایم. دلته خو که سړی دغه د اسلام مبارک دین ته وګوري، نو دا په اسلام کې د ښځې لپاره دا شرم وجود لري چې خپل خاوند نوم واخلي، او نه هم د خاوند لپاره په اسلام کې دا شرم وجود لري چې د خپلې ښځې نوم واخلي. موږ دغه شې ډېر ژوندۍ بېلګې لرو. که دا د ښځې مطلق ښځې نوم اخیستل په اسلام کې شرم وای، نو الله جل جلاله به د آل عمران سورې په 16 آیات کې د مریم بنت عمران نوم نه اخیستلی. که چېرته د دې د ښځې نوم اخیستل شرم وای، نو بیا به پیغمبر علیه السلام وسلام خپلو بیدیانو ته په نوم باندې خطاب نه کوه. هغه پیغمبر سلام به خپلو بیدیانو ته ویل یا عائشه، یا حفصه، خپل نوم یې ورته اخیست. داسې یې نه کول چې بل نوم یې ورته اخیست. موږ دغسې ډېرې ژوندۍ بېلګې په اسلامي تاریخ کې لرو. د مثال په ډول یو ورځ پیغمبر علیه السلام په منبر باندې ولاړ ده، او د یو مخزومي قبیلې د یوې ښځې په اړه خبرې کوي چې هغې زلا کړې وه. پیغمبر علیه الصلاه والسلام وفرمایل قسم مې دې په هغه خدای وي چې د محمد نفس د هغه په لاس کې ده. که چېرته فاطمه بنت محمد غلا وکړي، نو زه به هم د هغې لاس پرې کړم. پیغمبر علیه السلام په خطبه کې د منبر په سر باندې د خپلې لور نوم اخي فاطمه بنت محمد. دا یو بل مثال هم دغه ډېر مثالونه هم موږ کولای شو چې په اسلامي تاریخ کې ولرو. د مثال په ډول عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې یو ورځ حضرت سودا دا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام میرمن ده، وایي دا د باندې ووته، هغه لقد خلیج جیګه وه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته ورخي عرفناک یا سودا. ډېر مننه مولوي صاحب، او بخښه چې وخت ډېر کم دی. کور مو ودان له ټولو اوریدونکو لیدونکو ډېر مننه چې خپرونه کې برخه راسه واخسته، او له مولوي صاحب بخښنه وخت ډېر کم دی. نو ښه وخت، ښه شپه.